بله دا ډیر موږ لپاره ډیر ګټور ځکه چې دي کې موږ ډیر مهارتونه خو درشه لکه د تلاشی په حق لا همداسې دی زندانی سر سره کوم رویه کول یو زندانی سره کوم محکمې ته انتقالول او د هغه بیرته راوستل حتی په دغه د کوم یو چې زندانیانو سره یعنی هغه سلوک او رویه چې سره کوم کیږي دغه ټول موږ مهارتونه زده کول شو منګه تقریبا دلته راغلی اسو د اسلامي امارت مجاهدین فعلاً دپاره د 15 ورځو دپاره دلته ټریننګ مې لیدلی دی اوس چون وخت لږ کم دی دلته بندیان موږ لرو د دې دپاره چې هغه کوم مهم هغه دی هغه موږ ولیدل دې نه پاس 130 نفره موږ فارغی ناستو او دې نه وروسته تقریبا 160 نفره موږ نور دلته راځي چې هغې پسې بیا هم موږ دغه بیا تعلیم بیا موږ ته راکول کېږي تقریبا دغه یوه میاشت پوره کېږي بعد د هغې نه بیا موږ خپل سیدل ته استخدامېږو او سه ولایتونو ته استخدامېږو